وروسته له هغې چې د ترانسپورت او ملکی هوایی چلند وزارت د یاد هیواد پر فضا د نړیوالو الوتنو د زیاتېدو خبر ورکړ، هممهاله د اقتصادي چارو کارپوهانو دا د افغانستان اقتصاد او پر فضا یې د نړیوال اعتبار د زیاتېدو لپاره یو ښه زیری او پیل ګڼي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي په دې سره به نه یوازې ذکر شوي دوه اړخونه تضمین کړي، بلکې په ورته وخت کې به د افغانستان جغرافیه په عملي توګه د ترانزیت پر حیاتي څلورلاري بدل شي. د معلوماتو له مخې د افغانستان پر فضا د مهال په 24 ساعتونو کې د نړیوالو مهمو شرکتونو 260 الوتنې کیږي چې د هرې الوتنې پر سر افغانستان ته له 200 تر 900 ډالر ورکول کیږي. د ترانسپورت وزارت په خبره د افغانستان پر هوا د اوسنیو نړیوالو الوتنو شمیر د تیر کال د مهال په پرتله 9 برابره زیات شوی دی، چې دا یو لوی پرمختګ په ګوته کوي. د یادونې وړ ده چې نږدې راتلونکي کې به د خوست نړیوال هوایي ډګر څخه د کام ایر هوایي شرکت له لوري متحده عربي اماراتو او سعودي عربستان ته د نویو مسیرونو پر مټ نړیوالې الوتنې پیل شي.